د کلام دپاره بلنه ورکوم د اواز ملکند تکړه غړي محمود احساس صاحب ته چې هغه راشي خپل کلام زموږ سره شریک کړي. محمود احساس. راغلو میلمنو ته ټول ته سلامونه، امین احترامات او ملګرو ته مبارکي وایو. څه خواره واره شعرونه به ورڅه ووایم چې زما د ستړي ژوند قصه سبل شانتي وه، زما د ستړي ژوند قصه سبل شانتي وه، خو تا را کړې حوصله سبل شانتي وه. او زړونه مو یو و، تنونه مو جدا جدا و، زمونږ ترمنځ فاصله سبل شانتي وه. دوه شعره نور دي چې ستا د هنري سترګو بلا واخلم، ستا د هنري سترګو بلا واخلم، تا ته چې درو ګورم سا واخلم. او خدای راته بیا تورې تیارې وځلې، خدای راته بیا تورې تیارې وځلې، کله چې د مور مې دعا واخلم. دوه شعره نور دي چې په ما مین دی خو زړه نه راکوي، په ما مین دی خو زړه نه راکوي، هم مې زوري هم د لاسه راکوي. او ما چې په ټول عمر له ځان خوړلې، ما چې په ټول عمر له ځان خوړلې، هغه سړی ما له دوکه راکوي. او زما پرې شک و په رښتیا وختو، زما پرې شک و په رښتیا وختو، زما د سر قاتل اشنا وختو. زما پرې شک و په رښتیا وختو، زما د سر قاتل اشنا وختو، په یو سړي په مې زړه ډېر راټولو، هغه هم لاړو بې وفا وختو. او څو شعره نور دي چې همه غمونه دي او نوی کال دی، همه غمونه دي او نوی کال دی، زړه یادونه دي او نوی کال دی. او ټوله شپه ګورم او ګورم ورته، ستا تصویرونه دي او نوی کال دی. او د ترقۍ لاره مو نه کړې اختیار، د ترقۍ لاره مو نه کړې اختیار، دغه سوچونه دي او نوی کال دی. مننه. او خدای پښتون بچې بچې آباد کا، خدای پښتون بچې بچې آباد کا، دا مې سوالونه دي او نوی کال دی. او نن مې سبل شان راوریږي په زړه، نن مې سبل شان راوریږي په زړه، د چا یادونه دي او نوی کال.